د سوات په ګورنمنت هایر سیکنډري سکول کوکار کې د ساينس آرت او کلتوري نمایش یا نندارتون وشو چې پکې د سرکاري سکول زده کوونکو بیلابیل سټالونه لګولي وو. د سکول پرنسپل او استادان وایي چې د سرکاري سکولونو ماشومانو کې هم ډېر صلاحیتونه شته او اوس سرکاري سکولونه هم د شخصي سکولونو مقابله کولی شي. په اګزیبیشن بنیادي مقصد په دې وړو کې چې دننه کم پوټینشل وو چې هغه موږ اکسپلور کړو، هغه بهر ته راولو، د هغه صلاحیتونه مزید پالش کړو. بل دا زمون چې کم زوړ تهذیبي ثقافت او زاړه سیزونه دي، د هغې کلتور نه د خلک خبر شي، او دغه شان موږ ګیر چاپیره نور چې څونه اداري دي هغو ته هم موږ موقع ورکړی چې تاسو راشي په ساینس کې، په آرټس کې، او دغه شان په ډرایینګ ماډل کې که تاسو څه سیزونه جوړولی شي. نو هغه ټولو وړو دپاره دلته کې موږ یو موقع ورکړه. په دې نندارتون کې د حجرې سټال لګولی شوی وو چې د سکول زده کوونکو یې په رباب سازونه وغږول. نندارتون کې خوراکي سټالونه لګولې شوي وو چې د سیمې کلتوري خوراکونه پکې ایښودل شوي وو. دا زموږ د علاقې څو خوراک دی، لکه مثال کې طور پر سابه شول، هغه د جوارو ډوډۍ دی، د وربشو ډوډۍ دی، او دا کړي ده او شوګونګلې دی پکې پخانې، او د مستا شوملې او د دال واګانې او دا هر څه سره موږ سټار مقصد دا دی چې دا خلک دا ویني او هغه پخوانی وخت ورته را تازه شي. نندارتون کې په ساینسي سټالونو کې د سکول زده کوونکو د یو عام ډرم نه ایر کولر جوړ کړی وو چې یخه هوا یې د اوبو د پشم سره راوباسله. ایر کولر را کړی دی او په دې کې زمونږ سره یو ډرم دی اویلیبل، لکه موږ ځان ته دا اویلیبل کړی یو د اگزاسټ دی. په دې کې سرجي دننه موږ یو موټر لګولی دی چې دا هغه لکه مطلب د اوبه برخې جي، او دا چې کوم موږ کوم یخ مخې ته تپ راولي که نه، دا د موټر د وجې راولي د سرجي دی کې شاته سټ چې دی که نه، موږ ګراس کولر ورته وایي سرجي دی شاته سټ دی هغه پکې موږ. د سکول استادانو ډي ورته وبي که د سرکاري سکولونو استادان د خپل زده کوونکو سره محنت وکړي نو سرکاري سکولونه د شخصي سکولونو نه ښه کارکردګي ورکولی شي. فیاض ظفر، وایس آف امریکا، ډیوه، سوات.